رباب ستا په هر یو تار کې د ادم کی صدا هر نغمه د زړه راخون کې او د غم کی صدا پختون زمانو او پختون زمان زتا پختون منو زبا خپل زان پا پختنو پختنو قربان بلا تا چون پلو یلارو ما لړې منډې راکړې تا ته چون پلو یلارو ما لړې منډې راکړې وخت ته بې دمه نه شوې زه د ډېر کړمه بې دمه ګرانو کتونکو تاسو خو ما پېژنئ خو زه په خپل ځاني کوډرس ته اوس هم خبرې کوم السلام علیکم زما د ژوند یو مختصر کیسه هغه دا ده چې زما پیدایش د خیبر پختونخوا ضلع مردان کې د کال 1955 کې شوی دی ما ابتدا چې کړی ده ابتدا نو هغه ما د چکلالا ټي وي نه کړی ده چې هغې کې یورو بیټم ما ریکارډ کړو او هغه د رفیک شلواري په موسیقۍ کې او نور خو ماته یاد تر خو دومره راته یاد چې اوس د یادونو سلسلې جوړې کړې دا زما وړومبی سنتره والده د هغې نه پس بیا زه څو پروګرامونه ما هلته وکړو د هغې نه پس بیا زموږ خپل 1974 کې بیا زموږ خپل ټلویژن پېښور کې جوړ شو خو د هغې نه مخکې ما بیا ریډیو سټیشن ته رفیق لالا ستې خدای وبخښي هغه زه روغوښتم هلته کې ما ایډیشن ورک هغه ایډیشن داسې و چې زما یو دوست دی سلیم افریدي چې ډاکټر دی د هغه شاعري وه او هغه داسې و چې مینه داسې ګل ده چې رژېږي نه تل تر تازه مړاوي کېږي نه هغه سندره ما ایډیشن کې ریکارډ کړو هغه قدرت ته ګوره چې هغه اوچلېده سوپر هټ شو کېله سوپر شو هغې له پس بیا ته چې په بام باندې ولاړه وې تا چا ته کتل خلک زما په نن فلمونه سلسله خو داسې وه چې زما د تره زوی فاروق سره شامي استاد هغوی لاهور کې اس سنی یو موسیقار دی او ډېر ښه موسیقار هغه سره یې ښه تعلق و بیا زما ورور هغه ته وویل چې یاره زما ورور دې ګوره ستا به سمنه مرې او زه غواړم چې هغه فلمونه ته راشي سره د دې چې هغه وخت کې صرف او صرف خیال محمد او هدایت الله په فلم رس چای باندې پراته وو بل چا کې دا همت نه شو کېدی چې هغه لاړ شي ورته فلمونه کې سندرې ووایي خو زما د ورور خبره اس یعنی ومنله او زه لاهور ته د فلم دپاره لاړم د هغه فلم نوم و انسان او زمانه هغې کې کوم اوپلک چې کومونو هغه زما او د مشوسطان د خدای وبخښي زموږ د ببرغو اوازونه وهغه سندره او هغه وه چې یو ګړی مې بېلته بېلته تېرېږي نه مینه مې په زړه په زړه کې ستا پټېږي نه پزړ کې ستا پټېږي نه نن مې پزړ پزړ کې ستا پټېږي نه هغه سندره ما وړومبې سندره په فلم انسان زمانه کې د اس سنی په موسیقۍ کې ریکارډ کړه او الحمدلله هغه سندره ډېر ښه لاړه او ډېره ښه خلکو خوښه کړه او د هغې نه پس بیا زما د فلمونو سلسله شروع شوه چې په هغې کې بیا دا ګز دا میدان غضب او احساس او سر ټوپکې او ځینې ډېر داسې فلمونه د سپین جدایي څوارلسمې سپوږمۍ او انسانیت ینې ډېرې فلمونه نومونه ما ته اوس دې وخت کې ټول نه دي هغه تقریبا شپېتو اویا فلمونو پورې ما سندرې په فلمونو کې ریکارډ کړې د هغې نه پس زما سلسله کې شوټ پراله
لومبه شرباسان دی الله لري دا غرو پر ستار سے تی پی خبر قابل ہے کہ تا کوئی د میوزک تو کان ندی کیسٹو او شرباسان لالا پما باندے لومبه کیسٹو کو دا غے لپس بیا جی وصل کراچی تا لالا او کراچی کی بیا ای ایم آئی جو کپنی دا چه امی بیا ماتو ویسی ایرا گوڑ رہتا و شام گئیو کسٹ نلتا کو آقا کسٹ ما پا کراچی کی شالیمار ریکارڈنگ اغی کو کو او اغی کی تکیبال یو سو سندری دا سیو چه اغزا ما خپلی سندری ہے ما خپلی کلیو اغاز اما اغی کرک نو اغی کی اغا پا اغزا ما پا اغا سندر اغی کسٹ دیر کامیاب شو یعنی دیر سپر شو اسم اغشتا هغه کیسټ اوس هم شته تقریبا زه دا به ووایم چې سن 1980 کې هغه ما ریکارډ کړی دی مګر اوس هم هغه جینه د خوالي په وجه هغه اوس هم شته نو داسې تقریبا بیا شروعات چې وشو نو ډېر کیسټ یې ما حقیقت ته شی نه دی کړی ولې چې زما ټوله زندگی په سټیج تېره شوې ده سټیج ما ډېر کار کړی نو تقریبا داسې 500 البمه زما راغلي چې په هغه کې ډېرې البمې تقریبا شوی دی او خلکو ډېرې شاعري واقع ده دا خبره بالکل صحیح ده چې ما خپل یو کوشش کړی دی او انشاءالله چې انقریب چې الله حکم وکړي دغه کتاب به انشاءالله شریک شي د کتاب نوم به یې تنهایی زما ملګری د دغه کتاب او د دغه خپل شاعري مولس چې بسره د دې وخت سره چې تاسو سره مخاطب یم دې وخت سره زه تاسو ته خپل یو کلام پیش کوم سشو زما خواږه خواږه ملګری سشو زما خواږه خواږه ملګری ما ته یادېږي خپل زاړه ملګری را سره خوا کې څنګ په څنګ وناستو را سره خوا کې څنګ په څنګ وناستو په خوې درانه په خوې خواږه درانه درانه ملګری ډېر ښه ډېر زه هغه وخت د لوی اختر کړمه زه هغه وخت د لوی اختر ګړم چې شیراغون خواره واره ملګري ښه ډېر الله خپل وړوکوالی هغه وخت رایاد شي خپل وړوکوالی هغه وخت رایاد شي چې کله ووینم واړه ملګري او زه تبسم ډېر خوش قسمته یم زه تبسم ډېر خوش قسمته یم چې خدای را کړي ما له ښه ملګري زه چې کوم ځای کوسم هغه کاکا خیل ټاون دی د لزار ټوډ بند دی کاکا خیل ټاون کروم بے کسا نمبر ون کسا هغه کې زما کور دی نمبر هم در کولی شم 0 3 5 8 5 9 2 4 0 بستا پہر یو تار کے تا ادم کی صدا ربا بستا پہر یو تار کے تا ادم کی صدا ہر نغمہ دل را خون کے او دغم کی صدا